جان خوب مانے پاک آرمی خوب مانے سیول گورنمنٹ کامیابی حاصل کرا رازو ملٹری پور طرف تا دا وق جنرل ضیاءل حق فوجی کمان کئی 295C ایکٹ مخی تراڑو قوانین شامل کرا قادیانین پل عبادت گاہ تا جماعت نشی ویلے زان تا مسلمان نشی ویلے دا خپل دین دا دغی دروغ جن دین دعوت نشی چلو ویلے راوستے پی دفع 295C الحمدللہ دا سیول گورنمنٹ سرا سرا دا سیاسی مشرانو سرا سرا پوجی مشرانو ہم دا قید ختم لبو سرا دا خپل من اظہار وکو ایکٹی پا کی شامل کو 1989 کے پیسلہ رالا محمد الرسول اللہ چی سوگنے منی ناغا سرے دا پیسلہ چاور کرا فاک آرمی ناوی دا پارا ہم یو نارو گو وہ با کھنے زیخ علوام فاک آرمی فاک آرمی پاک آرمی پاک آرمی لگے تیز ہوا ہے پاک آرمی پاک آرمی پاک آرمی الحمدللہ ثم الحمدللہ دا ناموس رسالت دا دغ شمع دا حفاظت دفارا پاکستانی عوام ہم رستنری ہر میدان کے پہر موقع بانے چکلوتا ہم دا قید ختم نبوت دا تحفظ دفارا آواز میسج اعلان ورکڑے شہر الحمدللہ دا پاکستان کلمگو مومنانو ہر سفریخی دی ہر سے قربان کری دی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا قید دا پار خپل ځان قربان کرے رے خپل ٹیم قربان کرے رے خپل وقت ور کرے رے او دا غی یو ثبوت دا اجتماع ہم نا دا غی دا ثبوت دا اجتماع ہم نا سو کم دل تر آغلی دی بدغ نیت سر راغلی دی چی منگا دا محمد الرسول اللہ دا قید ختم نبوت دا تحفظ دا پارا دا ناموس رسالت دا محمد مصطفیٰ دا عزت دا پارا دل تر آغلی او یا ساتے دا راتک زب خبر را وندوم دا درنہ دا او درنہ بدے دا چی دین اسلام پا مختلف شعبو بانے مشتمل لے وعقید ختم نبوت دارک دا محمد الرسول اللہ دا ذات سرا دا غی دا وجود سرا دا غی سرا رابطہ لری حیثیت دا محمد الرسول اللہ دا ذات دے نو تاسو دا دین اسلام دا عظیم عقیدی کلمگو مومنانی ہے و دل چا چرا آگلی ہے دا محمد الرسول اللہ دا ذات دا فار را آگلی ہے او ذات دار سنا اوچت فی ذات دار سنا زگا چی دا محمد الرسول اللہ ختم نبوت دا زمانی نا دے دا ذاتی دے دا وزانے یو مسئلہ دا بیو پی باسو کو مولانا دا سا دے ما دا چاوی دیر مخ کی لارے مائی مخ کی بزم زر نبی علیہ السلام پا مینہ کی لیوانے ہیں بسے ما تا چاوی دا کلن لیوانے شوئی مائی زر ناموس رسالت تحریک دا پا کراچے کی چلے دل ساسو پا ذہن کی بھئی وسنے دا 2009 خبر دا نو پائے کی مولانا شہزاد سے گورے تو خب برابر ہی خب سور کی وجود دی برابر دے اے کاکا بابا تا تم ویم توجہ گوارم ما پا کی معذور ولی دا سمی پا کی ولی دا ما فکی دا جبینا بن آغا مومنان ولی دا چی خبری ما پویل چیر بانی مازور راتلون کی ولی دا پا آغا وقتی ما پریس کم کار کو اے علماء طلباؤ دے خلکو تو ہوائے دا محمد الرسول اللہ دا ذات خبر چی رازی بیدی زمون دا سوک دا خیر تا منکی سوکو تا پا بد نظر بانی گوری زمون دا بیس سوک دا خیر تا منکی ما دا آغا مازور نا تفوسا کو ما ایک میں ہوتا ہونیو تا سشیل را گلے سکے دلتا نو یو پوسٹر را سراو چی پا آغی باندی لکلیو محمد بڑ کی ہوتا لکلیو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آغی تے دا سے ہوگا تو بے دا سے چلو کو
ما الله نلي ونمر علي قلدي كمحمد الرسول الله دي عقيده ختم نبوت پس پک نظر سو گوري پبد نظر گوري الله د مازور ليونو نمکار علي د کم کم زيره پويل چيرمان گوت خلق راغله د چا لاسون نشتا د چا جبن چليغي سوق اورينا الله رب العزت اغه اجتماع ته حاضر کړو چا الله بل مازور نم د عقيده د پاره کار اخلي نو الحمد لله تاسو ما الله دې لراوستي الله قبول کا الله دې تاسو نه دې عظیم عقیده د فاره په پاکستان کې د ترو تازه خوشبودار ساتلو لپاره تاسو ته استقامت او طاقت درکې ان شاء الله کم چې زموږ په مخ کې مورچه باندې سپایان زموږ په ورنر دي هغه خو څوک دې ته پریدي نه چې بری قانون کې څوک څوک کې ګوتی وایي او چاچم گوتی والی نو چرته تلی دی گان آغا خکت تلی دی آغا برا پزمکا پاتی شوی ندی مونگ لفکار دی چی دا خپل شان حیثیت دا مقام پا خاطر بانی با داگا مح کی سب کی والال دا ناموسی رسالت دا داگا سپیا سالارو پسی شاعتا ودریگو با کنا کلک بوسا ودریگو کنا دا اللہ دا نامی صدا چوتا شو اللہ اکبر دا دغه عظیم رب دا عظیم پیغمبر د پاره په شاو دریګو کنه دا د نزدې جمعه چې کین فیصل وفات شو په وخت کې وزیر اعلی له حضرت مولانا مفتی محمود نور الله مرقده د وخت د صدر نوم نه محترم جناب ذوالفقار علی بټو شهید رحمت الله علی ورسد هغه وخت منیسټر دا مذهبی امور ناستے علامہ کوثر نیازی اے زما علماء ملگرو اے زما طلباء دیوبند واورئی خپل شان وګورئی الحمدللہ تاریخی ختم نبوت په میدان کې د علماء دیوبند تاریخ ډیر تابناک دے ډیر روشن دے ډیر زلیدون کې دے پاغه موقع باندې پریشان کې گئے ما زما آواز اورئی نو آغا مذهبی امور هم ناستے پجاس کې سفر روان دے بٹو سے مطالعہ کئی دا ہٹلر دا یو جابر بادشاہ نزل پکار علی بٹو مفتی محمود توئی نور اللہ مرقدہ وے تا دا ہٹلر مطالعہ چرتا اور ایدلی دی مفتی صاحب خوڑے جری انسانو اللہ دو بخی دا آغا پشان وزیر اعلی خود پاکستان پمخ چرت نرے تیر شے پزمکا اللہ دی دا آغا پشان وزیر اعلی پمونگ مانی راولی بلکہ لگ با پولان دی لارشو اللہ دی دا آغا پشان وزیر اعظم پمونگ راولی زګه چې یو اعلان کړو امیر صاحب سترګې د وښکو نه ډکې دي وایي دا ټک نه دیخوا غوره چې دا چا د خولې نه د شرابو بوی لاړ نه شي دا ټک نه دیخوا د چا د خولې نه د شرابو بوی لاړ نه شي نو الله دې مونږ ته دغه عظیم لیډر په شانتي لیډر راکي او موجود هم دی خو الله دې په مونږ باندې وزیر اعظم کی نو په جاز کې سفر روان دی سفر کیږي علامه کوثر نیازی رحمت اللہ علیہ بٹو صاحب توئی بٹو صاحب ان قریب ہم تحریک شروع کرنے والے ہیں ڈیرا جوارا خبر رہا تکوما انقلاب راہ وسل ایسے شاخے تاخے خلق کار نے داد جنکو میدان نہ دے وہ ان قریب ہم ایک تحریک شروع کرنے والے ہیں بٹو صاحب تو جواب نور کو خاموش ہو چو ڈیر خبریں ور تو اکڑے پاخرے کی ہوتا ہوئے علامہ کوثر نیازی صاف بٹو اگر کسی کی تحریک سے اثر لیتا ہے متاثر ہوتا ہے سرنگو ہوتا ہے وہ صرف علماء دیوبند کی تحریک ہے آ صرف دچارے علماء دیوبند تحریک دے نو الحمدللہ دے میدان کی ہم رستنرے دا تابعین الاباد زلق زم دولما دیوبند اغز مکا دولما اغز مکا لدھیانہ چوتا ویلے کی گی کلا چی التا اولنے فتنہ دا قادیانیت چوتا شوا نو پائی کے دری علماء کرام دا لدھیانہ حضرت مولانا عبد الرحمن لدھیانوی حضرت مولانا محمد لدھیانوی حضرت مولانا عزیز الرحمن لدھیانوی آغا پا میدان کشو او الحمدللہ دا قادیانیت خلاف وسوا علماء نا فتفو آغستا چی پا مخدز مکی دا محمد الرسول اللہ پاقی دے ختم نبوت بانے سوک ڈاکزن کی گی
دیتا دا خیری پا نظر مانی گوری دیتا پا میلی آنگ سے دیکھتے ہیں وہ کافر ہے سطح زمین فر حتم نبوت کے منکر کافر ہے الحمدللہ دا لدوان یہنا دا قصر روان شو دا تحریک روان شو پورا ہندوستان کی خور شو دا گوٹ گوٹ نبدا آواز چوتے دلو چی ختم نبوت کے منکر کافر ہے ختم نبوت کے منکر زستاسو نم تایید غارم سوک محمد الرسول اللہ خیرنے پیغمبر نمانی آغسرے سوک محمد الرسول اللہ خاتم النبیین نمانی آغسرے سوک پاکی دے ختم نبوت بان ایمان نساتی آغسرے کافر دے الحمدللہ دا وحن نزاکت دے تنگوالے رے ذرا عظم پاکستان سرزمین تا پاکستان ازادی گی 1956 کے الحمدللہ دا تاولا شاہ بخاری رحمہ اللہ فسر پرستے کے تحریک 1956 چلی گی زتاستا خوش حبری در کوم دادا دیوبند مشرانو دادا دیوبند اکابرینو دادا دیوبند سرشندلیو چپا آغا وقت کے لز ذرا الحمدللہ دا علماء دیوبند سرشندلو پا شمع ختم نبوت بانیزان قربان کا اوزا دیر تفصیل کی بنا دمان دیکھا چی وست پا بیا خواب بہر حال مشاران سپینگیری بگی ناستی ماشومان هم بگی ناستی خوب دقا تحریک کی ارچا ایسا آغستی دا هر مکتب فکر هر طبقی والا و هر عمر والا ماکہ تمہیں یو مشر ناس تھی داس یو مشر واقعی بکی ہم نا چکل پاہنی روڑ بانی خپل نوسے پوگا کڑے رے او کل خاموشی شو چی گولیوں کی تر تراہٹ کی بعد ختم نبوت زندہ بات کے نعرے خاموش ہو گئے ہیں خپل نوسی توائے او نوسیہ بابا ہوتا ہوئے الحمدللہ بدے تحریک کے دس پنگری بابا دا چیو کالو نوالا دس پک کالو عمر معشوم پوری قربانی موجود دا آگا بابا پو گبانی نو سے آگا ناس دے دلان دین بابا آوازر کو تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد بچی ورطا دلان دین ہوئی زندہ باد باغ موقع بانے دو گولے رالے یو گولے دا بابا دا سنے نوزی یو گولے دا نوسی دا سنے نوزی باغ موقع بانے دا ناموس رسالت دا دو پروانے دا شپک کالو او دا تیا کالو دا پروانا دا ناموس رسالت او دا قید ختم نبوت دا پارا شہادت پیش گئی دا زیم عقیدہ دا اولا خبر روانا جب دیکھ بل باس نکی گی محمد الرسول اللہ آخرنے بچی آخرنے سبق تیاد کو کنا رستے دا نبیہ ورم بلے گی بل خبر نکی گی راورا سیدو چکم زیتا چپ فنتا رازو چورت ترتا چورت تر کیوں الحمدللہ مونگ مال روڈ دا محمد الرسول اللہ دا ناموس تا پارا پخپل وینو بانے سرکڑے رے غٹا کامیابی پاگئی سملے کے دا ہر پارٹین نمائندہ موجود دے دا پاکستان دا ہر ذہن نمائندہ علت موجود دے الحمدللہ 1974 پاگا تحریک پا بنا کی پا بنیاد کے دا سملے نہم دا ایکٹ او دا پیسل پاس شوا دا قرارداد فاس شو چو سوک پاکی دے ختم نبوت پان ایمان نساتی ناغ سرے آغا سرے خرطول خطیز ہوئے آواز تاسو پا پرشور کوئی حاضرین پا عرش پانے لگی دو دم راضی معاقیدہ دا سوک چاقیدہ ختم نبوت بان ایمان نساتی آغا سرے سوک چاقیدہ ختم نبوت نمانی آغا سرے سوک دا محمد الرسول اللہ نباد دا پیغمبر دا راتلو عقیدہ ساتی آغا سرے سوک دا قادیانی فالورز دے آغا سرے سوک دا قادیانی عقیدہ ساتھی آغا سرے نو الحمدللہ دا قوم نمائندگی کو ان کے پی سملے کی ٹولم دا کپی سلا او پاگے متفق شو چی محمد الرسول اللہ is the last messenger of اللہ سبحانہ و تعالی پوجین چر تا خفنش سوک منگے پا کی خدا سر یاد نکرو ولی بم نیاد اسویل سے ہے